د ویډیو مقصد صرف او صرف دا دی چې څنګه تاسو کتل زما چې کوم افیشل پیج دی اسماء اخلاص په هغې باندې مختلف سټوریانې اپلوډ شوي وي، مختلف داسې ویډیوز چې هغه غیر اخلاقي ویډیوز وو، د کتلو ویډیوز نه وو. زما خلاف ډېر زیات پوسټونه وشو، ډېر زیات بدې ردې په ما پسې وویلې شوې، مختلف چې کوم ویډیوز وو هغه خلکو راغستې دي. نور چې کوم زما انسټاګرام نه ویډیوز اپلوډ شوي وي هغه ویډیوز راغستې شوي، زما چې په یوټیوب کومې ویډیو هغه راغستې شوي دي، غلطې ویډیوګانې راغستې شوي دي او هغه زما په د پیج په سټوري باندې اپلوډ شوي دي. څوک کله هم دا نه غواړي چې زما د یو ښه پیج روان وي، په د هغې د یو ښه کانټینټ وي، د هغې د ښه ویورز وي او په هغې باندې څوک داسې قسم کې غلط ویډیوز اپلوډ کړي. زه تاسو په یاداشت کې یو خبر راولم. څو ورځې وړاندې زه اسلام آباد ته تللې وم، روژې نه وړاندې. زما سمسنګ موبایل و او هغه ما نه ورک شوی و. په هغې کې زما فیسبوک هم لاګ ان و، په هغې کې زما چې څومره اپلیکیشنز دي هغه په هغې کې ټول لاګ ان و. زما پرسنل موبایل و، د هغې پرسنل موبایل په وجه باندې زما په هغې باندې ما باقاعده ریپورټ هم کړی په پېښور کې متعلقه چې زموږ کومه داڼه ده په هغې کې ما ریپورټ هم کړی، هغه ریپورټ هم ما سره موجود دی. هغه موبایل ما نه ورک شو په اسلام آباد کې. زه بالکل پوه شوې نه وم چې آیا چې هغه ما نه پټ کو، هغه چا ما نه څنګه پټ شو، موبایل ګاډي نه ورک شو، ګاډي نه پټ شو، څه په طریقه باندې زه بالکل پوه شوې نه وم. هغه موبایل زما نه ورک شوی و، د هغې ډېر زما چې کوم په دې کې پرسنل ملګري زما دغه ویډیو ګوري هغې ته پته وه چې زما نه موبایل ورک شوی و. د هغې موبایل په وجه زما پیج ته اکسس شوی دی، په هغې باندې هغه سټوریانې اپلوډ شوي دي، په هغې باندې زما چې کومې ویډیوز دي د انسټاګرام ویډیوز وي یا دې نه علاوه چې کوم زما ټیک ټاک ویډیوز هغه راغستې شوي دي، هغه اپلوډ شوي دي. زه ټول زما چې څومره ویورز دي هغوی ټول نه ډېر زیات معذرت کوم، ډېر زیات معافي ترې غواړم. زه ما کله داسې نه دي کړي. زما پیج تاسو ټول وزټ کولی شئ چې زما په پیج کې داسې پکچر یا داسې ویډیوز یا داسې غلط غیر اخلاقي پوسټ یا غیر اخلاقي خبره ما په خپل پیج کې کله هم نه کړې. ایون تاسو به ټول پیج وزټ هم کوئ. زه هغه د شاعرۍ ویډیوز دي یا زما سوشل اکټیویټي دي یا دې نه علاوه زه د ژوند سره تړلې چې کوم زه غواړم چې زه د خلکو دپاره هیلپ وکړم، زه د چا مدد وکړم، نو هغه ویډیوز به پکې تاسو ته مخامخ راځي. داسې غیر اخلاقي ویډیوز به تاسو ته کله هم نه راغلي. نن راغلل، زه د هغې ډېره زیاته بښنه غواړم تاسو ته، زما له وجې یا زما د پیج له وجې چا زړه ازار شوي وي. ډېر زیات ویډیوز ما داسې وکتل، زه خلکو مینشن کړي ما، ډېر زیات پوسټونه ما داسې وکتل، هر یو کس وایي اسما داسې وکړل، اسما نه داسې وشو، اسما داسې وکړل، دا په پلانینګ سره شوي داسې داسې. څوک کله هم دا نه غواړي. او ما 15 کاله میډیا استعمال کړل، 15 کالو کې چې ما داسې یو غلط سټپ نه دی اخیستی، نو زه به یې اوس ولې اخلم او په روژه کې به یې ولې اخلم او زه به د خلکو دل ازاري ولې کوم. آیا دغه ویډیوز یا دغه چې کوم سټوري و هغه صرف زما ویورز کتل، پردو خلکو کتل، دا به زما خپلو خلکو هم کتلي، زما فرینډز دي، زما په دې کې استادان دي، زما ملګري دي، زما ډېر زیات داسې خلک چې هغه به په دې باندې ډېر زیات خفه شوي وي. او زما خپل فرینډز ته زه د هغې ډېر زیات بښنه غواړم که څوک پر باندې خفه شوي. خو زما موبایل په اسلام آباد کې ما نه ورک شوی و، په هغه زما پرسنل موبایل و، سمسنګ موبایل و، هغې باقاعده ما ریپورټ هم کړی دی او هغې له وجې نه پیج ته اکسس شوی دی، په پیج غلطې ویډیوګانې اپلوډ شوي دي. نو الحمدلله سهار راسي په هغې باندې زه شورو زما ایډیټر، زما ملګري چې څومره هم انجینیرز دي هغې کې لګیا وو او اوس تقریبا دغه ګنټه کېږي چې زما پیج بحال شو، ما سټوریانز ټول ډیلیټ شول او دې نه علاوه چې څومره هم را روان ویډیوز تاسو ګورئ، پوسټونه ګورئ، نو هغه به زما چې کوم د عام روټین پوسټونه وي هغه به انشاءالله تاسو ته مخې ته راځي. بیا به داسې غلطي ځکه نه کېږي چې اوس پیج مونږ د هغې پاسورډ او د هغې ټول اکسس چې دی مونږ خپله واخیستلو، هغه موبایل په وجه باندې دومره مسټیک وشو او چا چې هم کړی دی غلطي کړي دي، تاسو ته په دې کې څه ملاوېدل چې تاسو مطلب داسې قسمه کې یو سټپ واخیستلو. او داسې خو دنیا خلک دي، تاسو یو تاڼۍ ته لاړ شئ نو وبه ګورئ، ته به ډېر داسې کیسز تاسو ته مخې ته راشي چې زموږ نه موبایل ورک شوی دی، زموږ نه موبایل هیک شوی دی، زموږ نه آی ډي هیک شوې ده. ډېر داسې کیسز راځي که فرض کړه تاسو اف آی اې ته هم لاړ شئ نو داسې به ډېر زیات تاسو کیسز وګورئ او راځي هم. دا ژوند سره تړلې قصې دي چې انسان مطلب موبایل استعمالوي، میډیا استعمالوي، فیسبوک پیج استعمالوي او داسې نور، نو هغه به خامخا دې خبرو ته ځان مطلب نیسي او داسې حالات پکې کله کله راځي هم او دا څوک نه غواړي چې راشي، خو بیا هم مطلب داسې حالات مخې ته راشي. نو زه ډېره زیاته بښنه غواړم او بیا هم زما چې څومره فینس دي، ویورز دي، د هغوی زه ډېره زیات شکریه ادا کوم. ما ته ډېر زیات کالز راغلل، ما ته ډېر زیات میسیجز راغلل
ډېر زیات مطلب اطلاع راته راغله چې راسمه دا څه دي کړي دي، دا ولې شوي دي، پیج وګوره، پیج دې هیک شوی، پیج دې چیک کا. نو الحمدلله زما پیج بحال شو. زما پیج نه به نیکسټ ټایم تاسو داسې قسمه کې ویډیوز کله هم نشر کېږي او نه به تاسو وګورئ. نو بخښنه یو ځل بیا او ټولو ته زه ریکویسټ کوم اوورال چې څومره خلک دي که هغه جرنلسټان دي دې کې ډېر زیات اوس ما یو ویډیو وکتله وایي چې زه پلانکې صحافي یم او دا ویډیوز تاسو وګورئ داسې داسې وشو. نو ته صحافي یې، د صحافت باوجود هم ته داسې قسمه کې ویډیوز راوړې. هغه چې کومې سټوریانې اپلوډ شوې وي هغه سټوریانې یې هغسې په خپل پیج اپلوډ کړي. نو که تاسو غواړئ چې لږ ویورز موږ ته راشي، لږ هغه شي، زه به ستاسو ما دپاره ووایئ، زه به ستاسو پیج په خپل پیج کې شیر کړم، زه به ستاسو دپاره خپل یو محنت وکړم. داسې کله هم مه کوئ چې زما باره کې تاسو پوسټونه کوئ، زما باره کې تاسو غلط رایه اوس ورکوئ چې اسما داسې وکړل، اسما داسې راشه، اسما سټوري وګوره، راشه. ډېر زیات پوسټونه ما داسې وکتل. نو که زما په پیج کې داسې غلطي شوې ده او چې چا هم کړي دي نو انتهایي زیاتې غلط کړي دي. څه پکې هېڅ هم ورته نه شو ویلی، خو موبایل مو مال ورک شو. او کله هم چې چا موبایل ورک شي نو تاسو ته پتې لګي خلک ډېر زیات ایکسپرټ دي دې کې کم کم ځي ته پکې ځي. هغې کې الریډي زما پرسنل موبایل و، زه ګاډي کې راسره پروت و چې بیا مې وکتل ګاډي کې موبایل نه و. نو لازمي خبره ده پیج هم په هغې کې و، په هغې کې زما ټیک ټاک و، تاسو ته پته هم لګي زما ټیک ټاک تقریبا 6 لاک فالوورز و. هغه ټیک ټاک ما پسې بند شو، هغه هم د هغې له وجې نه هغه ټیک ټاک ما پسې بند شو. اوس ما تاسو ته پتې کرنټلي ما بل اکاونټ کولاو کړی دی. زما انسټاګرام و، هغه انسټاګرام هم بند شو، هغه تاسو به ګورئ. ما کرنټلي بل انسټاګرام چې دی نو هغه بیا کریټ کو، ما بل انسټاګرام روان کو. نو تاسو زما چې څومره ویورز دي هغې ته به باقاعده دا پته لګي. ټیک ټاک هم زما نه بین شوی دی، تاسو وګورئ، چیک یې کړئ. اسماء اخلاص 888 و، هغه ما پسې بین شوی و، انسټاګرام هم ما پسې بین شوی و. دې نه علاوه پیج کې سټوریان هم تاسو مخې ته راغلی. دې خلاف ما اوس مطلب اف آی کې انشاءالله زه بل ریپورټ هم وکړم او دې نه علاوه د دغې موبایل ریپورټ هم ما کړی. ډېر زیاته بخښنه غواړم که څوک خفه شوي وي. ټولو ته یو ځل بیا ریکویسټ کوم چې غلط پوسټونه واپسې مه کوئ. غلط پوسټونه هغه ویډیوګانې راخلئ، خبرې کوئ، غلط میسج کنوی کوئ مخې ته، نو دې نه ګریز وکړئ. ډېره زیاته مهرباني. تھینک یو. خوشحاله اوسئ.